جار هسې مې شرطونه ستا په سر وهلي دي، مالګې مې ښې ډېرې په پرهر وهلي دي، بیا ځلې باور ته ځکه زړه نه ښه کوم. جار وای بیا ځلې باور ته ځکه زړه نه ښه کوم، چا راته میخونه په ټټر وهلي دي، مزه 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 تنها کېږه ملالیه. وصال صاحب وایي چې مزه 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 تنها کېږه ملالیه، دا چیغې مې تا ته سر په سر وهلي دي. غزل درته وایم وای چې موده وشوه چې بیمارې ملالیه، قربان موده وشوه چې بیمارې ملالیه، او په خپلو اوږو بارې ملالیه. خوب کې مړ یمه جنت هورې غلمان وي، خوب کې مړ یمه جنت هورې غلمان وي، خو زه تا ته انتظار یم ملالیه. په مخ راغلی او سلام دې هم ونه کړ، په مخ راغلی او سلام دې هم ونه کړ، ښځه دومره ګناهګارې ملالیه. را پخلا شه لیوني خویونه مه کړه، را پخلا شه لیوني خویونه مه کړه، غېږه راکړه زه د یارې ملالیه. هره شپه د ګونګ تصویر ته ځیر ځیر ګورم، هره شپه د ګونګ تصویر ته ځیر ځیر ګورم، ورته ویښ ان تر سهارې ملالیه. خپلوم دې که په زور او که په زر وي، ناصري صاحب وایي چې خپلوم دې که په زور او که په زر وي، شهاب هر څه ته تیار یې ملالیه. بل غزل در سره شریکوم وایي چې زړه مې سم ورپسې وران دی او باران دی، زړه مې سم ورپسې وران دی او باران دی، رایاد شوی مې جانان دی او باران دی، تور سړک خاموش شپه د پښو مزل دی، خو کمی د یو انسان دی او باران دی. جار موسم دو نفری ده زه یوازې، جار موسم دو نفری ده زه یوازې، بس د خدای پاک امتحان دی او باران دی. د لسم منزل بالکن نه نندارې کم، وصال صاحب د لسم منزل بالکن نه نندارې کم، کابل بلخل سراغان دی او باران دی. جار وای د لسم منزل بالکن نه نندارې کړم، کابل بلخل سراغان دی او باران دی، چې خفه لالی به څنګه را پخلا کړم، په زړګي کې مې ارمان دی او باران دی. خوږې خیر د نني غېږه کې للوکه، خوږې خیر د نني غېږه کې للوکه، شهاب رنګ بنګ در روان دی او باران دی. که زه ګلاب وای نو وږمه وږمه، که زه غزل وای نو مصره مصره، که زه هوا وای نو سپه سپه، تا پسې تلمه او بیا نه راتلمه. توجه نه مو نړۍ مننه.